ترماس. تاسو ته پته شته چې ترماس ته په انګلیش کې څه ویل کیږي؟ ترماس ته ویل کیږي واټر فلاسک. واټر فلاسک. خو دا هم په یاد وساتئ چې تاسو ترماس ته ترماس هم ویلی شئ. ترماس هم د انګلیش یو ټکی دی، خو واټر فلاسک او یا ترماس د دې یو مطلب دی. فار ایگزامپل، مهرباني وکړه په ترماس کې اوبه واچوه. پلیز pour the water in the water flask. یا پلیز pour the water in the thermos. دوان صحیح دی. او دې مطلب دی چې مهرباني وکړه په ترماس کې اوبه واچوه. په یاد ساتئ دلته POUR pour د دې مطلب دی اوبه یا نور څه لیکویډ د یو لوښي نه بل لوښي کې اچولو ته pour ویل کیږي. یعنی پلیز pour the water in the water flask. مهرباني وکړه په ترماس کې اوبه واچوه. بل چانک. زیاتره خلک دا پوښتنه هم کوي چې چانک ته څه ویل کیږي په انګلیش کې. چانک ته ویل کیږي kettle. KETTLE kettle یعنی چانک. یو ځل ما سره ووایئ KETTLE kettle. kettle یعنی چانک. فار ایگزامپل، the kettle is full of boiled water. د دې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې چانک چې کوم دی هغه د خوټ کېدلو اوبو نه ډک دی. the kettle is full of boiled water. چانک د خوټ کېدلو اوبو نه ډک دی. اوس زما په داسې الفاظو ښودلو کې صرف او صرف یو مطلب دی. کله تاسو دې جملې ته سوچ وکړئ نو دلته تاسو صرف یو ورډ نه زده کوئ، ډېر ورډ زده کوئ. ډېر ضروري الفاظ دلته تاسو زده کړل. فار ایگزامپل لکه boiled water. boil مطلب خوټ کېدل. boiled water خوټ کېدلي اوبه. kettle یعنی چانک. the kettle is full of boiled water. چانک د خوټ کېدلو اوبو نه ډک دی. اوس پرې تصویر کې چې تاسو ته ښکاري، زه تاسو ته هیڅ کله نه وایم چې دې ته موږ په پښتو کې څه وایو. په کمنټ سیکشن کې موږ ته ووایئ چې تاسو دې ته په پښتو کې څه وایئ، ځکه چې مختلف خلک ورته مختلف نومونه اخلي. نو مهرباني وکړئ موږ ته په کمنټ سیکشن کې ووایئ چې دې ته په پښتو کې څه وایي. زه به تاسو ته صرف او صرف دومره ووایم چې دې ته په انګلیش کې څه ویل کېږي. په انګلیش کې دې ته ویل کېږي ladle. LADDLE ladle. یو ځل ما سره ووایئ ladle یعنی دا تاسو ته چې په تصویر کې ښکاري دې ته ویل کېږي ladle. تله. تله ته په انګلیش لینګویج کې څه ویل کېږي؟ هغه تله کم چې دکاندارانو سره وي دې ته ویل کېږي scale. SCALE scale یعنی تله. دکاندار. دکاندار ته څه ویل کېږي؟ شاپکیپر. اوس یو څو مثالونو ته وګورئ. مهرباني وکړه 1 کیلو وریجې وتله. پلیز weigh 1 kg rice. او د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی چې مهرباني وکړه 1 کیلو وریجې وتله. پلیز weigh 1 kg rice. د weigh مطلب دی WEIGH weigh. د دې مطلب دی تلل. 1 kg rice. rice یعنی وریجې. 1 kg 1 کیلو. پلیز weigh 1 kg rice. مهرباني وکړه 1 کیلو وریجې وتله. اوس که تاسو دلته سوچ وکړئ نو دا داسې جمله چې دا تاسو هر ځای کې مطلب دکاندار سره استعمالولی شئ. بل مثال ته وګورئ. How much do you weigh? How much do you weigh? مطلب ستا څومره وزن دی. د دې مطلب دی ستا څومره وزن دی. نو د دې جواب اوس داسې کیدی شي I weigh 50 kg. I weigh 50 kg. او دې مطلب دی چې زه 50 کیلو یم. بیا ورته یو ځل وګورئ. How much do you weigh? How much do you weigh? مطلب ستا څومره وزن دی. I weigh 50 kg. I weigh 50 kg. یعنی زه
50 کیلو یم. اوس د 500 په ځای باندې تاسو خپل وزن ورچولی شئ. که شپېته وي او یا اتیا او که هر څه وي. تنور ته څه وایي په انګلیش کې؟ اوون OVEN اوون. او اوس تاسو ته چې په تصویر کې کوم ښکاري د دې نوم هم زه تاسو ته په پښتو کې نه وایم ځکه چې مختلف خلک دې ته مختلف نومونه اخلي. کیدای شي چې موږ ورته ډېر عجیبه نوم اخلو. نو په دې وجه باندې په کمنټ سیکشن کې ماته دا هم وایي چې دا په تصویر کې چې تاسو ته څه ښکاري دې ته ستاسو په ژبه کې مطلب په پښتو کې دې ته څه ویل کېږي. په انګلیش کې خو به درته زه ووایم. په انګلیش کې ورته ویل کېږي فرایینګ پین یعنی دا په تصویر کې چې تاسو ته ښکاري دې ته ویل کېږي فرایینګ FRYING فرایینګ PAN پین frying pan. Alright dear friends, finally here is the end of my lesson and I really hope that you have liked this lesson. که چېرته ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي څه مو زده کړي وي او مزید غواړئ چې خپل انګلیش مضبوط کړئ نو بیا موږ سره اوسئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې هره ورځ هر ټایم موږ خپل پوره کوشش کوو چې څه داسې ویډیوز اپلوډ کړو کوم چې ستاسو انګلیش واقعي بهتر او مضبوط کولی شي. او که چېرته ستاسو په ذهن کې څه قسمه سوال هم وي څه قسمه پوښتنه هم وي انګلیش ریلیټډ نو بیا تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه پوښتنه کولی شئ او موږ خپل پوره کوشش کوو چې ستاسو د سوال یو بهترین جواب درکړو.